السلام علیکم نوال امید تام چې تاسو به ټول روغ جوړ به وي. عزتمنو نن سبا هر که جینه کوي په قسما قسم طریقو باندې رضا کوي. عزتمنو دا کمی طریقې دي راځئ ټول معلومات تاسو سره په دې ویډیو کې شریک کوم. ما سره د ویډیو تر آخره پورې وګورئ چې تاسو ته پوره معلومات در ورسیږي. د دې معلومات نه مخکې هر اول زه تاسو ته دا یادګي نه وکړم تاسو که چېرې زموږ په دې سوپر کلک چینل کې نوي وئ چینل هم نوي سبسکرایب کړئ. مهرباني وکړئ تاسو زموږ د سوپر کلک چینل له سره سبسکرایب کړئ. خوا کې سره د ټلۍ نشان ووهئ چې هر یو نوی معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي. عزتمنو هره ورځ دغه شانې ناروا کار نه کېږي او دا د څه د وجې نه. عزتمنو ډېر کسان همدا که سوچ کړي دي چې زه به یعنې جینۍ څنګه په کومه طریقه رضا کوم. عزتمنو ډېرو کسانو چې ګوري نه په پارکونو کې په بازارونو کې په موبایل په کاغذ باندې خلکه نمبر لیکلی وي او جینکو ته وایي کې چې بې کومه یوه جینۍ ډېره شوقي وي او غواړي چې زه د خلک سره په موبایل باندې ګپ شپ ولګوم نو مینهوال هغه د خپل نمبر نه وته یا مسکالو کې یا وته ټلیفونو کې چې تا خمال نمبر اکړه ستا ما سره ډېر مینه ده. مینهوال یو دغه طریقه ده او بله طریقه عزتمنو دغه ده چې یا وته د نیک پات د موبایل وته ورکي او ورته وایي چې ته په ما سره په دې باندې خبره کوي. مینهوال خو دغه جینۍ خبرې کوي او کنه کې خدا دغه د نیک والا موبایل د وجې نه هم دغه خلک سره خبرې اترې شروع کړي او جینۍ دا سوچ کوي ګینې ډېر سخت مالدار دی او دا دغه هغه صفایي او دغه ګاډو ته او دغه موبایل ته ګوري چې اخر عزتمن د دغه جینکو چې واده وشي نو د دوی اخرنی وخت ډېر سخت خراب وي ځکه عزتمن چې د دوی زندګي تبا شي وخت هم خراب شي او دې جینې دومره سوچ ونه کړي چې دا زه څه کار نه کوم. عزتمن د دوی اخره کې بیا په کور کې زری هم شي دغه شانتې کونډ هم شي ځکه عزتمن چې زما سړي ته هغه خلک ته به دغه شانتې بله جینۍ به میلاو شي په دې باندې بیا څه کوي. مینهوال زموږ د دې ویډیو مقصد دا دی چې هغه جینکو دپاره چې داسې غلط کار هېڅکله مه کوئ. خدای مه که الله مه که داسې حادثه به در سره مخې ته پرېوځي ټولې خپله ټوله زندګي به خراب کړه. زموږ داسې عزتمن ته نن ورځې معلومات د دې ځې پورې د نوي معلوماتو په اړه د سره زموږ دا سوپر کلک چینل د سره سبسکرایب کوي. خوا کې سره د ټلۍ نشان ووهئ چې هر یو نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي.